د یو ځل خبره ده چې په اټکي کلي کې د کاشف په نوم باندې یو زمیندار اوسېده. هغه یو خر ساتلی او یوې چیلې ساتلې وه، خو هغه چیلې د جادو د سرو زرو چیلې وه او ډېره زیاته ښایسته وه. کاشف زمیندار به هر ورځ دا خر او چیلې ځنګل ته بوتلل او په ځنګل کې به یې سرول او ګیا به یې پې خوړله. چې کله به ماړه شو نو د هغې نه پس به یې کور ته راوستل او داسې به یې خپله زندګي تېروله. یوه ورځ داسې راله چې دغه زمیندار ډېر زیات سخت بیمار شو. نو دا چیلې او خر یوازې ځنګل ته لاړل او په ځنګل کې یې ګیا خوړله. د دې نه پس خر چیلې ته وویل: یا زما چیلې خورې، د اسمان ته وګوره، دا اسمان خو تک تور دی. یا خره، ستا په سترګو باندې چتې ناستي، ته خو د اسمان ته وګوره، دا تور دی او که شین دی، په سترګو خو دې چتې نه دی ناست. ستا په سترګو به چتې ناستي، ته ورته په غور وګوره، دا شین نه دی، تک تور دی، دا اسمان تک توره. یا خره، ما ته داسې ښکاري چې ته منټل شوې، ځکه داسې اوتې بوتې خبرې کې. ستا خو دماغ خراب نه دی، دا اسمان شین دی، تور نه دی، تور نه دی. دې دواړو په دې خبره باندې جګړه لګولې وه. چیلې به ویل چې اسمان شین دی او خر به ویل چې اسمان تور دی. په دې خبره باندې جګړه لګولې وه چې په دغه وخت کې یو پیشو په یو لاره روانه وه. چې کله یې دوی ته وکتل نو دوی جګړه لګولې وه. چې کله ورته پیشو ودرېده نو ورته وویل: دا تاسو په څه خبره باندې جګړه لګولې ده چې یو بل سره جګړه کوئ؟ د دې نه پس ورته چیلې وویل: ته دې خر ته وګوره، دې ما ته وایي چې اسمان تور دی، د ده د سترګو لیټونه چې دي که نه، دا خراب شوي دي، اسمان تور وي او که شین وي. ستا د سترګو لیټونه به خرابي، ته ورته په غور وګوره، نو بیا به درته پته ولګي چې اسمان تور دی او که شین دی. زه درته ویم چې شین دی که نه؟ او زه درته ویم چې تور دی. شین دی. تور دی. د دې نه پس دواړو خپلو کې واپس جګړه ولګوله. د دې نه پس ورته پیشو وایي: تاسو داسې کار وکړئ چې دا خپله فیصله چې ده دا شیر باچا له یوسئ، هغه به دله فیصله وکړي چې څوک په حقه دي او څوک په ناحقه دي. کله چې دې دواړو ته پیشو داسې خبره وکړه نو فیصله یې وکړه چې شیر به موږ له فیصله کوي. د دې نه پس د شیر طرف ته روان شو. کله چې شیر له ورسېدل نو شیر ورته وویل: خیر خو دې که نه، خر او چیلې څنګه م راپېښه وکړه، ولې څه چل شوي دي؟ د دې نه پس ورته چیلې وویل: باچا سلامت، مونږ تاسو له یو مسله راوړې ده، دا مسله راله حل کې. وایه چیلې، څه مسله ده چې حل یې کم درله؟ باچا سلامت، مو د په یو خبره باندې باس راغشتی دی. دی وایي اسمان تور دی او زه وایم اسمان شین دی. د ده دماغ خراب شوي دي او ما سره په دې خبره باندې جګړه کوي. نو موږ له ته فیصله وکړه چې د چا خبره ټیک ده. کله چې چیلې شیر ته دا خبره وکړه نو هیڅ یې ونه ویل او چیلې په جیل کې بنده کړه او 10 کاله یې وله قید ورکو. کله چې 10 کاله پوره شو د هغې نه پس چیلې د شیر نه تپوس وکړو: باچا سلامت، تا ته هم پته ده او ما ته هم پته وه چې زه په حقه یم، اسمان شین وي تور خو نه وي، تا بیا هم ماله قید راکو، ولې څه وجه ده؟ یا زما چیلې خورې، ما تاله په دې خبره باندې سزا در نه کړه چې تا اسمان ته شین ویلیو او خر اسمان ته تور ویلیو. ما تاله سزا په دې خبره در کړه چې ته خر سره ولې بحث کې، خر سره ولې جګړه لګې. خر خو خر وي، د خرو خبرې به کوي، ته خو هوښیار یې که نه، ته ورسره ولې ځان نخره سازې. نو په دې خبره ما تاله سزا در کړه. د دې نه پس چیلې د شیر په خبره پوهه شوه او واپس کور ته لاړه. ها دوستانو، د دې کهانې نه به موږ څه سبق اخلو؟ د دې کهانې نه به موږ دا سبق اخلو چې په کلي کې به موږ سره داسې خلک ملاویږي
چې هغوی به موږ سره په نسه خبره باندې جګړه کوي او بحثونه کوي. موږ به ځان نه خر نه سازو او هغوی سره به بحثونه نه کوو، ځکه چې څوک په نسه خبره باندې بحث کوي هغوی د خرو په شان دي، او که موږ هم ورسره ځان نه خره ساز کو نو د هغوی او زموږ په منځ کې فرق بیا څه دی. بس دوستانو که ویډیو هم خوښه شوي نو ویډیو لایک کې، ملګرو سره شیر کې او په کمنټ کې د خپلې رائے اظهار ضرور وکړئ. بس اوس ماله اجازت راکې چې چرته مې خوشحاله آباد بریالي اوسئ. د الله په امان.